جان ساتھی قسم دے دا بازی بازی خلق پا مونگ جان ساتھی قسم دے دا چاوی چی دا بلوشوی نو دزرن با میوزی دا چاوی چی دا بلوشوی نو دزرن با میوزی سالار خوب ترمرگ استا ارمان ساتھی قسم دے دیر زیاد محترم مشر سید سالار سے پیخور نراغل دے دیر کڑاوی کڑے دردی نراغل دے زمون پا شریک ملمر دے نو دا دلور کئی اوسط نه هیله لرم چې هغه په شعر ته غوږ ونیسئ دلته کې د ریکارډینګ چارې هم ترسره کوي زمونږ ګران ملګری نیازا خان لالا هغوی هم دغه ملګري یا ریچن ټي وي والا دوی ټول ملګري دغه د ریکارډینګ دغه چارې ترسره کوي مننه یې کوو چې دغه ملګرو د پروګرام لی کولج ورکو او دغه اواز چې دی هغه د نړۍ ګوټ ګوټ ته رسئ نو سالار صاحب ته بلنه ورکوم ستاسو په درون استقبال کې چې راشي استاد سره خپل کلام شروع ډیر زیاته مننه یو ورځ مې زړه لراغه دا سودا هسې نه چې در نه یار شي بې وفا نو دې سودا سودا کې لاړم آشناله ما وی یار زه کوم یو التجا یار مسکی شو راته وایي په سرو شونډو وایه څنګه نن را پیښ شوې وارخطا یار مسکی شو راته وایي په سرو شونډو وایه څنګه نن را پیښ شوې وارخطا ما وی یار یم صادق په زړګي سپین یم دردوایم یم په تا باندې شهدا نو بیا مسکی شو راته وایي علما زه پاگل نه دی یار نه دی آشنا نو زه سالار یکړم خپه پسته غسپورو زه سالار یکړم خپه پسته غسپورو زکه ښکاری راته ټول جهان خفا دا یو غزل چې په خپل زړګي مې ډیر ناکام کړی دی په خپل زړګي مې ډیر ناکام کړی دی ما خو ډولو مرستا سلام کړی دی چې دا شیخان په تسبو سه یادوي چې دا شیخان په تسبو سه یادوي ما خو به ذکر ستا مدام کړی دی هغه به نور وي چې ستا بد لټوي ما ستا صفت په هر مقام کړی دی او سالارتا هم د جانان په سنگل سالارتا هم د جانان په سنگل سو ورځې جون ډېر په آرام کړی دی ډېره مننه زمیرم تاسو لپاره راغلی دی راپاسي